صاحب ټولو مېلمنو او ملګرو ته ښه راغلاست وایو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي اتقوا مواضع التهم، په کوم ځای کې چې تا باندې تهمت لګول کېږي د هغې ځای نه ځان وساته. دا خبره په دې پسې رایاد شوه ځکه موږ تاسو خو اکثره د مدرسې طالبان او ملایان یو. فإن قیل قلنا یا مثلا هلته ویل کېږي چې دفع د اعتراض کېږي. الله په دې علیم او خبیر دی. حافظ رشید که ښه سړی دی که بد سړی دی، ما نه پیشنهاد کړی دی او نه ما چاته ویلي دي. دې باندې شاید تاسې هم اکتفا وکړئ، زنده به بس وي چې نه ما چاته ویلي او نه ما چاته مشوره ورکړې ده چې دغه ځای دپاره دی پیشنهاد کړي. زه په دې پوهېږم چې اوسنۍ غونډه کې داسې خلک شته، داسې مسؤلین شته چې د ده نه به زیاته هم وي، زیاته هم دي، او کېدلی شي د ده معاصر او ممثل هم وي. خو دا په دې معنا نه ده چې ټاکنې موږ میراثي کړو، ټاکنې موږ قومي کړو، تعینات موږ شخصي کړو، تعینات موږ په واسطه بازۍ باندې وکړو. دا په دې معنا نه ده. که د چا سره په زړه کې دغه اشتباه وي، خدای نخواسته دغه بدګماني وي، دا د زړه نه وباسي چېرته نه چې دا سړی په بدګمانۍ کې راشي. ځکه الله فرمایي اجتنبوا کثیرا من الظن فإن بعض الظن إلى آخره. نو کله نه کله خدای نخواسته د بدګمانۍ د وجې نه ډېر مشکلات او مسایل منځته راشي. دا یوه. بله مسله دا ده ورونو چې په هره اداره کې تعینات هم کېږي، تبدیلۍ هم کېږي، ټاکنې هم کېږي. داسې به ورځ راځي که ژوندي و بالفرض نن به یو سړی قمندان د امنیې وي، هفته بعد به نه وي. نن به یو سړی ولی د ولایت وي، سبا به نه وي. نن به یو سړی وزیر او ولسوال وي، سبا به نه وي. دا میراثي نه ده. په دې باندې باید څوک ګیله ونه کړي او شکایت ونه کړي. مهمه خبره دا ده، دا خو دنیوي منصبونه دي، دنیوي وظیفې دي، نن شته او سبا نشته. مهمه دا ده چې تا قرباني د څه دپاره ورکړې ده. تا قرباني د دې دپاره ورکړې ده چې زه یو منصب حاصل کړم، موټر حاصل کړم، که زه د الله دین په ځمکه باندې قایم کړم، او که زه د افغانستان نه د ظالمانو کافرانو اشغال ختم کړم. زه خو په دې عقیده یم چې څومره مجاهدینو قرباني ورکړې ده یا څومره فدایان ملګري نن دلته نشته، دا دوه ټکي مد نظر وو. یو دا چې د افغانستان اشغال ختم شي، ځکه په ټول عمر کې په افغانستان کې کفري نظام، غلامي نظام نه دی چلېدلی. د آباو د اجدادو نه سلسله را روانه ده. نو نن که دوی د هغوی اولاد دی څنګه یې جوړ داسې بچوړ، نو بچوړ به یې هم دا کوي چې اشغال ته به زمینه نه مساعدوي، اشغال به ختموي. دا به نه مني. هغه ایمان چې فدایانو ته الله نصیب و، زه خو شخصا دا دعا کوم چې الله تعالی هغه ایمان ماته هم نصیب کړي. ځکه هغوی ولګېدل په خپله وینه او په خپله غوښه اشغال دې ځای ته ورسولو چې